In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book, unit 12, lesson 1 and pages 142 and 143. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. د نن ورځې لوست ته ښه راغلاست ګران زده کوونکو. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې درس مو د لسم ټولګي انګلیسي کتاب څخه دولسم څپرکی لومړی لوست او تاسو پر خپلو کتابونو 142 او 143 پاڼه راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو ښه به وي چې تاسې موږ او تاسې د تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه وکړو. Dear students, in the previous lesson we have studied two sections, review and vocabulary list. ګران زده کوونکو تېرې ورځې لوست کې مو دوه برخې ولوستلې. لومړۍ برخه یې ریویو یا تکرار برخه وه، دویمې برخه یې د لغتونو زیرمه. د تکرار په برخه کې ګران زده کوونکو موږ هلته جرانډ ولوسته چې جرانډ موږ ته یو ځل بیا تکرار شوی و او د لغتونو یو لیست هم موږ ته ترتیب شوی و. هغه لوست ما درته ولوسته، درته ترجمه مې کړه او په دغه برخه کې تاسو کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده ګران زده کوونکو چې جرانډ ته مې بیلګې درکړې وي، هغه مو په نښه کړي وي او جرانډ مو پکې پېژندلی وي چې په دې جملو کې جرانډ یا مصدر والا نوم څه دی یا کوم دی. ښه ګران زده کوونکو دغه دوه برخې وي چې موږ په تېر درس کې ولوستل. Before we start our today's lesson, dear students, pick up your pens, open your books and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې د نن ورځې درس پیل کړو ښه به تاسې کتابچه قلم آماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او که کوم ځای کې پوښتنه لرئ نو کولی شئ د درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. My dear students, in today's lesson we will study two sections, Introduction to Unit 12 and the second section is Conversation. نو ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس کې دوه برخې لولو. لومړۍ برخه یې د دولسم څپرکي پېژندنه او دویمه برخه یې خبرې اترې دي. Dear students, if you are ready, let's start our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو که چمتو یې راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Introduction to Unit 12 د دولسم څپرکي پېژندنه Technical School. نو دغه ګران زده کوونکو دغه برخه یې هغه د تخنیکي ښوونځي په اړه ده. نو دلته په دې څپرکي به موږ په دې اړه زیات تخنیکي او مسلکي ښوونځیو په اړه به موږ زیاتې خبرې وکړو. ګران زده کوونکو راځئ چې ورسو په دې یونټ کې موږ څه لولو. In this unit you are going to په دې څپرکي کې به تاسو learn the usage of relative pronouns د نسبتي ضمیرونو کارونه زده کړئ. نو ګران زده کوونکو نسبتي ضمیرونه یا ریلیټیو پروناون به ولولو چې کوم ځای کې کارول کیږي. Read a paragraph about technical education in Kabul to improve your reading skill. یو پاراګراف په کابل کې د مسلکي زده کړو په اړه ولولئ تر څو لوستل مو ښه شي، یعنې د لوستلو مهارت مو ښه شي. ښه ګران زده کوونکو دلته بله برخه کې دلته read an application letter یو غوښتنلیک به ولیکئ. learn how to write an application letter زده به کړئ چې څه ډول یو غوښتنلیک ولیکئ. او بله وروستۍ برخه کې learn new words نوې کلمې به زده کړئ. نو ګران زده کوونکو دغه هغه ټول موضوعات وو چې موږ به یې په دولسم څپرکي کې ټول لولو. نو ګران زده کوونکو دا په مختلفو درسو باندې ویشل شوي دي. نو هیله ده چې تاسو په دې پوه شئ چې کوم موضوعات باید په دې څپرکي کې ولوستل شي. Dear students, let's start our today's lesson from conversation. ښه ګران زده کوونکو ورځو د نن ورځې درس له conversation یا خبرو اترو څخه پیلوو. Part A.
Practice the following conversation with your partner. دا لاندنۍ محاوره مو یا خبرې اترې مو له ملګري سره تمرین کړئ یا یې پراکټس کړئ. ښه ګران زده کوونکو راځئ برشو د خبرې اترې به ولولو او زه به درته وژباړم. نو هیله ده تاسې همداسې که کوم ځای کې ستونزه وي هغه درسره ولیکئ. راځئ ګران زده کوونکو چې پیل کړو. In the last program of this series, Mr. Hamidi looks at a vocational school. د دې لړ په وروستۍ خپرونه کې ښاغلی حمیدي د یو مسلکي ښوونځي څخه لیدنه کوي. Good evening viewers. ماښام په خیر لیدونکو. ګران زده کوونکو ورځو په ادامه کې as you know we are in a vocational school in Kabul. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د کابل په یو مسلکي ښوونځي کې یو. There are lots of activities here. دلته زیات فعالیتونه موجود دي. Perhaps this gentleman can explain what is happening. دغه ښاغلی ښایي درته ووایي چې څه پیښیږي. But first we would like to ask his name and his duty. لومړی به موږ د هغه د دندې او د نوم پوښتنه وکړو. ښه ګران زده کوونکو دلته ښاغلی حمیدي بیا وایي Excuse me, can you introduce yourself for the educational TV viewers? وبښئ ځان مو د ښوونیز تلویزیون لیدونکو ته معرفي کړئ. نو دا وایي My name is فیض محمد. نوم مې فیض محمد دی. بیا ښاغلی حمیدي ترې پوښتنه کوي What do you do? څه مصروفیت لرئ یا څه کوئ؟ نو ښاغلی فیض محمد ورته وایي I am a teacher in vocational school. په مسلکي ښوونځي کې ښوونکی یم. بیا ښاغلی حمیدي ترې پوښتنه کوي Can you help us please? هیله کوم کولی شئ موږ سره مرسته وکړئ؟ ښاغلی فیض محمد ورته وایي What can I do for you? څه مرسته در سره کولی شم؟ نو ښاغلی حمیدي بیا ترې دلته وایي ښاغلی حمیدي We would like to know what all these trainees are doing. وایي موږ غواړو په دې پوه شو چې ټول زده کوونکي څه کوي. نو ګران زده کوونکو بیا فیض محمد ورته وایي Well, this is a general workshop. There are several courses going on here at the same time. دا یو عمومي کارځای دی. څو کورسونه په یو وخت کې دلته پر مخ ځي. ښه ګران زده کوونکو دلته بیا ښاغلی حمیدي وایي What is happening over there for instance? مثلا دلته کوم کارونه پر مخ ځي. بیا ښاغلی فیض محمد ورته وایي That's where they are learning to weld. Welding is a useful skill for the trainees wanting to get jobs in industry or farming. دا هغه ځای دی چې دوی پکې ولډینګ زده کوي. ولډینګ کاري د زده کوونکو لپاره ګټور مهارت دی چې دوی غواړي د صنعت او کرهنې په برخه کې دنده پیدا کړي. او د ګران زده کوونکو دلته ښاغلی حمیدي بیا پوښتنه ترې کوي What about the other groups? د نورو ډلو په اړه څه وایي؟ یعنې هغه نور کسان څه کار کوي هغوی؟ ښاغلی فیض محمد ورته وایي The nearest one is doing carpentry and the furthest one is learning about refrigeration. هغوی چې نږدې دي نجاري زده کوي. هغوی چې لرې دي د یخچال جوړونې برخه کې زده کړې کوي. نو ښاغلی حمیدي بیا ګران زده کوونکو پوښتنه ترې کوي Do all the courses take place in here? آیا ټول کورسونه دلته پر مخ ځي؟ نو بیا ښاغلی فیض محمد ورته وایي No, they don't. There is another building for courses in commerce. نه ترسره کیږي. د تجارت کورسونو لپاره بله ودانۍ شته. And there they learn about office work, banking and so on. هلته دوی بانکداري، اداري کارونه او داسې نور زده کوي. بیا ښاغلی حمیدي ګران زده کوونکو ترې پوښتنه کوي دلته ښاغلی حمیدي وایي That's very interesting. Thank you very much for helping us. ډېره په زړه پورې ده.
د مرستې مو ډیره مننه. ښاغلی فیض محمد ورته وایي یور ویلکم، هیله کوم. بیا ښاغلی حمیدي وایي دلته ګران زده کوونکو well viewers I'm afraid that all we have time for. I'm afraid that is all we have time for. We hope you have enjoyed our programs from all of us in the studio. Goodbye. وای خالیدونکو زموږ د نن ورځې خپرونه پای ته رسیږي. هیلهمن دیم چې زموږ له خپرونې مو خوند اخیستی وي او زموږ ټولو لخوا په سټوډیو کې خدای پامان. نو دا ګران زده کوونکو د ښاغلي حمیدي خبرې وې. ګران زده کوونکو خبرې اترې مو ولوستلې چې دا د یو تخنیکي ښوونځي یا مسلکي ښوونځي په اړه په کابل کې ښاغلی حمیدي یو مسلکي ښوونځي ته تللی و. هلته ګران لیدونکو ته دی په تلویزیون خپرونه کې کار کوي. نو ګرانو لیدونکو ته د یو خبر چمتو کړی و چې خبر د یو مسلکي ښوونکي څخه یې دی. خو همدغه ښوونځي پوښتنه کړې وه چې کوم کورسونه دلته پر مخ ځي او په کوم وخت کې ترسره کېږي. ښه ګران زده کوونکو دغه متن خو مو ولوسته. هیله ده تاسې بیا ولولئ او مهمې جملې چې په ژباړه ترجمه یې نه پوهېږئ درسره ویلې کړئ، یاداشت کړئ، زده یې کړئ، تمرین یې کړئ تاسې چې په دغه برخه کې مو ستونزې حل شي. ښه ګران زده کوونکو اوس راځو د پوښتنو برخو ته. که په دې برخه کې ګران زده کوونکو په کومه جمله، کلمه، عبارت باندې نه وي پوه شوي نو هیله کومه پوښتنه وکړئ چې ځواب درکړم. ښه پوښتنه شته دلته؟ ښه حمیدي صاحب تاسو پوښتنه لرئ؟ مهرباني. استاد الکتریک څه معنا لري؟ ښه ګران زده کوونکو ستاسو ټولګیوال پوښتنه وکړه چې د ویورس کلمه څه معنا ورکوي. نو د ویورس کلمه ګران زده کوونکو جمع بڼه یې ده ویورس لیدونکي معنا ورکوي. هغه څوک چې تلویزیون ویني هغه ته څه وایي؟ ویورس. نو ګران زده کوونکو هیله ده چې دغه برخه مو زده کړې وي. راځئ چې ورشو بلې برخې ته. My dear students, let's move on the next section. Section B. Answer the following question. لاندې پوښتنو ته ګران زده کوونکو ځواب ورکړئ. یعنې دلته پوښتنې شوي تاسې به ځواب ورکوئ. نو راځئ ګران زده کوونکو لومړۍ پوښتنه ولولو. What can trainees learn in a vocational school? په مسلکي ښوونځي کې زده کوونکي څه زده کولی شي؟ دویمه پوښتنه ګران زده کوونکو is welding a useful skill for trainees who want to be farmer? Why? آیا ولډینګ کاري د هغو کسان لپاره چې هغه غواړي بزګر یا دهقان شي یو مهم مهارت دی، یو ګټور مهارت دی او ولې؟ Have you ever gone to any vocational school? آیا تاسې کله مسلکي ښوونځي ته تللي یئ؟ نو ګران زده کوونکو دغه پوښتنې وې چې تاسو به یې ځوابونه له متن څخه پیدا کوئ. ځینې پوښتنې بیا تاسو پورې اړه لري چې تاسو خپله ځواب ورکولی شئ. Dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. You know, in today's lesson we have studied two sections. The first section was Introduction to Unit 12 and the second section was Conversation. ګران زده کوونکو د نن ورځې درس راټولوو او دغه درس کې موږ ګران زده کوونکو دوه برخې ولوستلې. لومړۍ برخه یې د دولسم څپرکي پیژندنه او دویمه برخه یې خبرې اترې وې. دولسم څپرکی تاسې وپېژنئ چې کوم موضوعات موږ باید په دې څپرکي کې ولولو او خبرې اترې د یو مسلکي ښوونځي په اړه شوې وې چې هلته ښاغلی حمیدي او فیض محمد سره خبرې اترې کړې وې. نو ګران زده کوونکو راوړو کورنۍ دندې ته. My dear students, at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to write your homework carefully and properly and do your homework as much as you can. ښه ګران زده کوونکو کورنۍ دنده هم لرئ، په سمه توګه یې باید ترسره کړئ او کوښښ وکړئ د امکان تر حده مو کورنۍ دنده ولیکئ، هغه ولولئ تر څو په سمه توګه مو درس زده کړئ. Dear students, let's see the homework for tomorrow. راځئ ګران زده کوونکو سبا ورځې لپاره کورنۍ دنده وګورو چې څه ده. Write the conversation of page 143. د 143 پاڼې
خبرې اترې به ګران زده کوونکو تاسې لیکئ. دا مو کورنۍ دنده ده. ګران زده کوونکو دا تاسې ولیکله، در سره تمرین کړئ، پریکټس کړئ تر څو په سمه توګه یې زده کړئ. My dear students, that was the lesson for today and I hope you have learned something from this lesson. ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې درس. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. ښه تر راتلونکي مو په الله سپارم. په مخه مو ښه. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.